دغه د تلسیمیا واک چې د منګوري نشاط چوک نه شروع شو او تر مکان باغ پورې ورسېدو. واک کې شامل ماشومان او نور تنانو د تلسیمیا رنس په اړه چاټونه او بینری راغستي وي. په دا اړه واک کې شامل یو تن وای: زمانم سرزمین خان دی، زه د منکوټ غسودونکی ما او د صحت ته پېښې سره وابسته ما. دا مرض ختمول چې دی نو دا د یوې ادارې یا د ارګنایزیشن د بس کار نه دی، دا یو قومي مسله ده، بلکې دا بین الاقوامي مسله ده. په نوره دنیا کې په دې باندې کنټرول راغلی دی، بدقسمتۍ نه زمونږ په ملک کې په دې باندې کار ډېر زیات کم روان دی. بدقسمتۍ دلته کې غټه دا ده چې مونږ عوام دا خبره کوو چې دا هر څیز چې دی هغه حکومت ذمہوار دی. دا ماشومان چې دي دا زمونږ ماشومان دي، دا زمونږ ګلونه دي، دا زمونږ د قوم بچی دي. په کار دا ده چې مونږ د دې د پاره مړه شو او داسې ماشومان نور هم د راتلو نه چې دی نو بچ شي. د تلسیمیا رنس کار یو شمیر ماشومان هم دغه یون کې شامل ول چې پکې یو تن وای: السلام علیکم، زمه وشم د ګلکدی اوسودین کې يم او نن 8 مئی ده. په ټوله دنیا کې دا 8 مئی مناویږي او په دې سره موږ راوته یو چې موږ خلک ویني په سوا کې څوک تلسیمیا دونه خاص نه پیژني. نو خاص چې خلک دا موږ ویني نو تلسیمیا به وپیژني، موږ له بلډ راکې زموږ ژوند به بچاو کې. د تلسیمیا رنسکار ماشوم یو پلار وای چې دوی د رنزورانو ماشومان لپاره د هلو زلو کې شامل دي او ټولنې څخه د مرستو خواص کوي. زمان مو ګل محمد دی، د بارما اوسیدونکی یم، حاجی بابا بارما. نو زما د ماشوم د بلډ مریض دی، الفجر فاونډیشن سره رجسٹر دی. مونږ ته زمونږ د ماشومانو ته د وینې ضرورت دی او دوی ته د آیرن د پاره چې کوم ټیبلټس دي دا غي ضرورت ته. نو زمونږه د سواد بایګان دی مهرباني وکي او زمونږ د ماشومانو سره دی په بلډ ډونیشن کې سوالي. د تلسیمیا په اړه یون تابعه کوونکی ټولنې مشر ډاکټر رحمان علي سایل وای چې مونږ د دې لارې په ټولنه کې د تلسیمیا رنس په اړه پوهه راوستلو هڅې کوو. په کار چې دا واده نه مخکې د خپلو ماشومانو یا د الکان دي یا جنکۍ دي د هغو دي ټیسټ وشي د تلسیمیا په والي سره چې په فیوچر کې د دغه مرض مخنیوي وشي، دا زموږ غټ مقصد دی. د تلسیمیا په اړه واک کوونکی ټولنې تر مخه دوی هر کال په زرګونو متاثره خلکو ته ویډیا مرستې ورکوي او ټولنې څخه د تلسیمیا رنځورانو لپاره د وینې ورکولو اپیل کوي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.